د 2015 کال د پېرنه په افغانانستان کې د یو شمېر بهرنوی ځواکونو د قانوني شتون پاره باندې پرون د ناتو او افغان چارواکو ترمن تفصيلي خبري پیل شوې دي خو ناتو د 2014 کال روسه د افغانانستان د ملي ځواکونو د روزنی او په جګړې کې د مشورو او همکارۍ ماموریت د غزول د موافقه مق کی خپل شرطي خېده د دې شرطونو خپله په کلبانه به یولند سیاسي او پوزي ارزونه په کابل کې د جنرال رحمت الله روفي سبن وقلو چزمنګ بلانې منلید روفي سب تاسو سلام علیکمه پښتنه ورس کوم سره د دې چې امریکا په خپل د ناتو د سازمان غړی ولیدناټو مشرطابا افغانستان سره د خپل هوادونو همکاري د امریکا سره د افغانستان د امنیت تړون پورې ډیره تړلې ګني ا تشکر ورسنه سه پښ تشریطات نو بطی شو چې مو وخت زاینې شي زما سلامونه ومني دا واقعا ډیره مهمه او اساسی خبره ده چې د غڅو موده قربي وامه شپدي بوندي خبره توباله کی وی خو بل خاطري دنو واقعا ډیره لوې ستونزه ده اماده ستونزې هلکه دغه فکر وکم چې کوم مشکل بنوي کچې ته تفاهم وشي او اعتماد دوه جنبه مابین دراش او بل راغلو دي چې مهمه خبره ده چې امریکا اصل پراست ټول قوتونه کېده ابرقدرت او د دوستان مجبور دي چې دا مسالې امنیتی تړون ټول دې ته منتظر دي دا چې اجراچه فکر وکوم چې د ناتو قوتونه یا دولتونه چې دلته مشتي خپل دندل لري دغه د پربا ډېر اسانتيیا پیدا شي نو مهم ده چې امریکا دګر تر ووزی او دغه سي دیمو حکومت هم د دې سره او کوکړی وتفاهم ته په دوستي سره ورسيږي د به نتیجې او یو خو په خپل د موافقو د امریکا دو او په افغانستان کې دامن د دا تضمین تضمین دی چې جمهور رئیس کرزي د شرط پتوګي خېدي بلارخ کې پښتنه دا د چایا د افغانستان زواک یعنی وسلوال زواک هغه ساتي تر رسیدلې ده چې د خارجي کومک پراته خپل دغه لوړ لاغخت ماموریت ته به دوام ورکی اشرف صاحب ازار زوکه و به چې او واقعا هغه غرور چې موږ افغانان لري د وای او ټول چې موږ پیوړي او موختاقات لري توان لري مګر واقعا د بځه هم تایید کوم مګر بیا هغه شکل چې ضرورت ایجاباتی موږ اردو په 100 باندې پیاوړې نه دی زکات تجز شوې منظم نه دی او تعلیم تربیه ته بیا هم چې په اردو کې ریوال لري بیا هم اشد ضرورت ای زکه موږ په پا پاسله 2014 سم کول فکر وکوم د هڅتونکو سره مخامخ شو نو خا دا چې موږ بعد خپل او اتنه په خښه کول ور اوو او واقعا هغه کومه کومه ضرورت دی موږ اردو په یاوړی کې هر کله چې اردو په یاوړی شو تعلیم او تربیه لوړ لاړ لا او دا تجهیز شو په حربي وسایل او وسایتو زه فکر وکم چې بیا تواله طاقت دی وی جګړې ولري ب... ب... رووی سابرازیل کې مشخص کې یاغہ اساسی عنصرونه اصلا څه شي دي چې د خارجيانو د وټل نورسته د افغانستان وسلوال پاو ثبایت موجود او سی په افغانستان کې اصلاً سه په اول مسله مهمه دا چې د اکمالات په اوله درجه باندې اکمالات خلبته لوجيستیک ملاتي بل دی دوی تعجیز اول دی یعنی اصله هغه اقتصاد چې ایجابوي زبوغه افغانستان په ستا مختنه دي تلای او امکانات موسره وجود نه لري لو په دې لحاظ باندې هر څه چې موږ کوو یا اکمالات کوو یا شای اخلو اغزارت چې د اردو د پاره دی هغه توان او طاقت موږ دې په اړه نه لرو نو موږ ضروري یو چې د هوا هوادو بیا داسې دوست دو وا سره چې موږ سره د ولا اسکا له چانګ په چانګ په مخ هم مخ جګړه کې جګړه دی خپل ناپری د لاسور کړي دي زخمونه د لاسور کړي دي نو په دې له ځبنده اردو اشد ضرورت لري بل خاصه او بل خاصه تعلیم او تربیه هانوز هم تعلیم او تربیه په خوشکره چې جوابوي موږ ضرورت ورته لرو جنرل سبروفي د قوق په ولر مغواړم چا د میکانيزم پاړوانیم د همکارۍ البته یو پختنه ماتر کوای د سني شي کېدله چې پاوغانستان کې د نن د 15000 داس کارو په ځی باندې البته 2014 کال نو ورسته امریکا او د ناتو سازمان غړي هیوادونه د 2300 افغان امنیتی ځواکونو ته په خپل هیوادونو کې امده غ روزنه ورکی په دوامدارتوب باندې اشخاص په هار صورت باندې تعلیم او تربیه که په بهر کې یو داخل کی وی ضرورت ای واقع ان که هغه بهر تلل شي په د متمدن او دولت او ابرقدرت دولتو, دولتو کې دوی ته روزنه ور کی فکر وکوم له حد ضرورتي خو بیا هم قوا او نیرو ته ډیر ضرورتي هغه واستونځي چې موږ له رو مشکلات فی الحال موږ له رو سرحدي ستونځي دي او د موږ د همسایګورو لاسوهنيدي زه فکر وکم چې موږ به خواتو ته ضرورت رو یو واځي د مګ اردو فکر ونه کړم چې هغه تیری چې په مګ کیږي دغه جواب وایم مانا نه جنرال صاحب رحمت الله سره فکر همدان چې په یخي اواکه د کابل زمنګ استودیو ته تشریف راوړم مانا نه